نیمه شپه کې چغې زه له ډېر ارمانه وباسم نیمه شپه کې چغې زه له ډېر ارمانه وباسم تا د زړه نه وباسم کو زړه د ځانه وباسم نیمه شپه کې چغې زه له ډېر ارمانه وباسم تا د زړه نه وباسم کو زړه د ځانه وباسم او شعر دی چې یا به دې راخپل کړم یا به ځان در پسې بایلمه یا به دې راخپل کړم یا به ځان در پسې بایلمه نن به دا خبره د باور ګمانه وباسم یا به دې راخپل کړم یا به ځان در پسې بایلمه نن به دا خبره د باور ګمانه وباسم او ستا د جواب نه یم خو په ځان باندې تکړه یم ستا د جواب نه یم خو په ځان باندې تکړه یم ستا نستغې واورم خو زور د ځانه وباسم ستا د جواب نه یم خو په ځان باندې تکړه یم ستا نستغې واورم خو زور د ځانه وباسم او ته دې هم دا سترګې تورول جانانه پرېږدوه ته دې هم دا سترګې تورول جانانه پرېږدوه زه به هم لاسونه د دې خپل ګرېوانه وباسم ته دې هم دا سترګې تورول جانانه پرېږدوه زه به هم لاسونه د دې خپل ګرېوانه وباسم او خدایه نور خوځغم د جدایۍ په ځان کې نه وینم خدایا نور خوځغم د جدایۍ په ځان کې نه وینم خدایا آخر څنګه ځان له دې زندانه وباسم او مقته ده چې بیا به ما شمال په یو خبره هم راستون نه کړې بیا به ما شمال په یو خبره هم راستون نه کړې یو ځلې زړه صبر کړم توبه جانانه وباسم ډېره مننه نن چې څوک د مغل خیل تابعدار دی په دې خاوره د هغو خلکو اختیار دی نن چې څوک د مغل خیل تابعدار دی په دې خاوره د هغو خلکو اختیار دی راشه وګوره چې ګرم پرې بازار دی پښتونخوا د سرونو کاروبار دی راشه وګوره چې ګرم پرې بازار دی پښتونخوا د سرونو کاروبار دی د پښتو او پښتنو قتل روا دی د پښتنو قتل روا دی چې ترسو د قیوم خان د بچو وار دی د پښتنو قتل روا دی چې ترسو د قیوم خان د بچو وار دی او چار چاپیره رانه امن دی امان دی چار چاپیره رانه امن دی امان دی چې یلغار دی نو زما په کور یلغار دی چار چاپیره رانه امن دی امان دی چې یلغار دی نو زما په کور یلغار دی او پښتانه لګیا دي نورم تقسیمیږي پښتانه لګیا دي نورم تقسیمیږي نه پوهېږم ماله څه عمل پکار دی پښتانه لګیا دي نورم تقسیمیږي نه پوهېږم ماله څه عمل پکار دی او ماله سوچ د ارتقا کول آرام دي ماله سوچ د ارتقا کول آرام دي یم حیرانه چې ژوند چرته کې ایثار دی او د دې دور هر انسان په ځان تاوان دی د دې دور هر انسان په ځان تاوان دی د دې دور هر انسان ډیر ناقرار دی او دا احسان پرې د خالق پروردګار دی ستا شمال د خپل ملنګ بابا په لار دی ډیره مننه